अच्छा मिश्तुस पद मांस के the slides casual Chekalata the crane types Chikim Lud the Prestimalave da check up a crane inspection Wagara data sure Kichwaki the inspection show them on a Sebandai of a proper condition Kadai Vedagan Auraste Chikim pre checklist the rigging plan checklist with a VI Aga checklist Kichesadi Aga check Kawal inspect Kawal shower Kawal that's the ready thanks that must be checked before commencing a lift or the approved rigging plan work permits you khuda chikim la kais kada cheri critical lifting we know da pura rigging plan must tai zaruri dai no aga kim rigging plan chedai da approve shawai dai ka approve na dai मतलब چې دا لیول 1 ریګر تیار کړای نه دا تیار کړای بیا مخ اپروچ شوی دا کنه پرمټ شته د سره چې کوم ډاکومېنټیشن دی پلس خالی دا نه دا خو اسه د یو لاین کې صرف ریګینګ پلان او مته چې ور پرمټ ور کړای دا نه علاوه چې دا کوم ډاکومېنټ ضرورت وي هغه سره چکول دا هم ضروری دی the shape and substance of the load چې کیم شای ته چګاوه کیم لوډ چګاوه څه شینه جوړ دا کیم ټایپ اف میټیریلز دی او د یغه شیپ سره دی ویل چې دا خامخه ته هغه چې کله هغه کوي تاړي یا ټچ کوي نو شیپ په ډرغه ډیپند کوغه سنټر اف گریویټي معلومه وي the maintenance of the sling and lifting gear چې کیم سلنګ دا یا نور چې کیم لفټینګ ګیرز ته استعمالوي کیم هوکس شکلز وغیرہ ان سو ان څه شیان ته استعمالوي دغه مینټیننس دا په صحیح کنډیشن کې دی کا په صحیح کنډیشن کې نه دی د کمیونیکیشن سیستمز چې کوم ته د کورین اپریټر سره کمیونیکیشن کې کاغه ته هند سیګنل ورکوي چې ته د ویزیبل یې کنه یې ویزیبل دای دی ویني کنه تھرو all of the lifting process چې کوم سمرا لفټینګ پروسس دو اوورال چې ته د مثال 10 پوینټ خمانس کې نرسي چې بیا دای ته نو ویني یا لوډ د ته نو ویني کنه چې تو ته لوډ جوات وي ته لوډ وینه او دای تو ویني سیګنل ورکوي شي یا مطلب چې کوم امیشتو سټووي کمیونیکیشن د ریډیو په ذریعہ سره هغه سیستم سړی چې کچېره داس هډ سیګنل پاسبل نه ویني بیا سیستم باندې باس وکړو چې ریډیو استعمالوي the working radius established and marked چې کوم ورکینګ ریډیس تای هغه سړی مطلب چې جوات کو پلس هغه باندې بیریکیشن وکړو او مارکینګ په وکړو چې کوم ورکینګ ریډیس ته به اوورال چې کوم میشتو سر ډایمیټر د کچېره دا 360 ډیګري باندې چار کو نو اوورال دی هغه بیریکیشن وغیرہ په باندې ساينج لګول دا ضروری دي د ویدر کنډیشن او د موسم حالات سره وکسي د هوا ویر بود کنه دا وکسي ګرمي یوسف کتو هغه د پرچ به کوم پریکاشنز دی او سټیپس دی هغه سټیپس مطابق د مخه پروسیډ کوي کچېره هوا زیوته وي نو بیا خو ته لفټینګ کنه کبه چیرې هوا چاپی بیا کریټیکل لفټینګ نه سٹارټ کوي or the working load limits educate یہ سدولت سکے یو خو چکیما د تو سره لفټینګ گیرز دی یا تو سره سلنگز دا یا نور کیم کورین دا د یا ګولا چکیم اس دبليو ال دا اسم را دا پلس کیم لوډ ته چګاوي اګولا اس دبليو ال سم را دا کیم کرن چې دا د کیم موجوده لوډ چې ته چګاوي ادا د پوره مناسب دا کا مناسب نه دا چګاوای شي کنه شي چګولای so what's the weight of the load where is the center of gravity ani chikim gadai load ته چګاوي یک center of gravity چدای مثال کیم دای what is the sling angle او چې کیم سلنګ ته بیا ورتاړې دتا مثال دا لوډ پر ته اٹیچ کاوه کیم انګل ته استعمال ولا کمیشتو سویلی وی چې کچېری په دا حالات کې مشتوس بالکل ورټیکل استعمال کی بیا خو فارمولا دا چې سلنګ کیپاسټي ایکوال ټو 1 ملټیپلای بای اس دبليو ال کا بیا چیرې بل فرض مشتوس دا چوکر استعمالوي نو چوکر کې خو 120 انګل دغه وجنه مشتوس بیا سره ملټیپلای کوي سلنګ کیپاسټي ایکوال ټو 0.75 ملټیپلای بای اس دبليو ال نو هغه انګل وکسه where there be side loading دا سره مثال کا نور چیرې داس لوډینګ وی چاغه مشتوس ور کیلکولیټ کی گراس لوډ مشتوس کیلکولیټ کی کیپاسټي اف دا گیر چې کیم مثال ته لفټینګ ولا اکوپمنٹ استعمالوي دی یغه ولا کیپاسټي سمرا د چګوای شي کنه شي چګولای سب کوېشن شتا پوری ټاکس अनि هغه د سایت ولا ټول باکس نه وي د سایت ټول باکس وته وي یا پری ټاکس وته وي یا مطلب چې بریفینګ وته وي سایت بریفینګ وته وي کنه شارټ کټ هغه باندې لښتره وځي او دا ریګینګ
crew must be capable of selecting tackle and lifting gear suitable for the load to be lifted. You khuda chikim lift غادا كيم the tackles ولا یا the lifting gears ولا اچ کی مشتو سلیکشن کی نو اگه اول مشتو صدا پچاتو چکیم کسون کیم ریگر سٹریمی چادا کیپیبل چ دا شای سلیکٹ کوایشی اگه سلیکٹن چا سلیکشن د پراپر کلاشی څه مطلب چکیم لوډ د پورا وی ا لوډ د پورا ا مناسب وی چګواشی دا پیشن کلی کلاشی چ را دا لوډ چګواشی کنه اگه کیلکولیشن دا کلاشی directing the safe movement of the load, maintaining full load control. You da chikim the load wala moment tai wazina balzita chekala dai move kavi no aga dai da capable wi che dai da identify kawala shi che dai proper tarika do o da proper path to ani aga path ha chikim safe path wi aga identification capability padai kiwi plus आगे सही सेफ मूवमेंट कैपेबिलिटी पता की और द याग मेंटेन कावाल ओपाबन फुल कंट्रोल सोताल मिसाल टेगलाइन पसारिया या मतलब है आगे वजिना बलजिता चकला मुकावे स्लोली की द सिग्नल एवर कभी कना नुच पता की दा कैपेबिलिटी भी जारी एंकरिव शेल रिव्यू द प्लान ऑपरेशन एंड रिक्वायरमेंट्स विद द जॉब सुपरवाइजर PIC ऑफ लिफ्ट चिदा कीम रिगिंग खरीव दो दाता पछार दो चे सेमरा आगा चिकीम दे ऑपरेशन वाला यू प्लान जोड़ शवावी और अक्सर रिक्वायरमेंट्स भी आणि जॉब सुपरवाइजर सरा पछार दो चदाई आगा दवा बोरे रिव्यू को कना वेक्स सरा पे पोई को चियारा बिष्टुस्वे पदा लेवल बने का कभी पदा जिके पलियार के मिष्टुस्ता पदा सेट बने का की भी मिष्टुस्ता पावर केबल जर्सी या पावर लाइन जर्सी या हाइड्रो कार्बन जर्सी सो आवर पाथ इज नॉट दैट और पाथ इज द अदर वन which कीमा सेफ पाथ वी आगा दई मतलब है सेलेक्ट को ओ सारा डिस्कस ही कुछ कीम रिक्वायरमेंट सिदाई आप खपल मानस के दई सारा रिव्यू को no and never exceed the safe working load of the equipment and tackle to be used o baldavi ch safe working load nas yutai load dai na pe chagavi kana chkim dai sara lifting gears di ya mata da ch tackles di dasnavi ch dai aga kim safe working load da aga cross ko dam razut load ona pe chagavi examine all hardware equipment tackle and slings before using or chitsemra slings ya nor hardwares the istemal avi lifting the pura the operation the lifting operation amakhe dai your weights check ko before any lifting activity the responsible person for the job must establish a pre-lift talks and discuss the best way of doing the job the lifting activity namakhe chikim responsible ka sundi د لفټینګ ولاغه ته پچار دو چې دای د لفټ نه مخکې یو پری ټاسک چې کیم لکه پری ټاسک ټاکس دا ارینج کو او کسونه سره مثال چې کیم پروسیجر دو هغه شیر کو سره په وجه خيږي یو بل سره انفارمیشن شیر کو او چې کیم معلومات هغه د خپل چې دای باقی هیلپرز دی یا سره چې کیم دای سره په د کریو کې چار کو ټول سره دغه شیر کو هغه انفارمیشن سره شیر کو The weight of a load can be determined by the load wala chikim weight ta aga laka mani mawala shi using calculation ya calculation ka sadai da switch awala wal chakala chagawe unknown load chida obi hi chagawe na unknown load is not allowed to left unknown load da na da allowed chita left ke बल्कि फर्स्ट ऑफ ऑल देखे सिर्फ अगर चिकीम द लोड चिकीम लोड दा अगर लोड तमाली मवे च दसमरा वजन दाई सरंग में माली यूजिंग कैलकुलेशन अगर कैलकुलेशन कलाले सारा मेजरिंग द लोड या चकीम लोड या नाप कवाले सारा लोड सेल्स कंफर्म विद द क्रेन बिफोर लिफ्टिंग आप क्रेन बुने चमिस तो ट्राई लिफ्ट होता है ना ट्राई लिफ्ट खाली अलाउड है बाकी नोर ना द अलाउड द शेप ट्राई लिफ्ट आसे मखरा होता है द शेप ऑफ द लोड्स ओ बलदादो चमिस तो دا لوډ شیپ کتل په چار دی چې دا په کیم شیپ کې دا ایس ویل چا خو بیا زنه خدا سوي چې توړه نشي شوي شي بیا سړی د پر بیا سلیکشن وکړو چې یار اس په دا باندې کا زو وایر سلنګ استعمال او دا خو نه شوي شي زو سنتیټک سلنګ استعمال کا یا کا بیا ز سنتیټک سلنګ دا مستر اغاز استعمال او خدا شارپ ته پر کوي بیا وایر سلنګ استعمال کو سره د سافټنر ویبرج ډاکټس بل چکیم
دایرو غلوي کنه مثال کیم مینوفیکچرر ولوي هغه خامخا د شیبونه خپل اوازن لیکلوي کنوي چې کیم زیبونه کیم هغه میشتو چې کانټاوي ته پابونه دای تعالی لای شوی خامخا دا خو چې چکیږي وزنی نشي کنه که په سپورت بونه یا په بل زیبونه رسي یا ایون دغه هغه کوي د ډیلیور کوي نو هغه چیک اند بیلانس وي نو په کاغذات چې کیم هغه نمشتو دغه لوډ معلومه واشي ډرایوینګز د چې کیم دغه ډرایینګ رسي پاک اکثر لوډ لیکلوي چې د دمره وزن دی انا میشتوس کتاشي سټانډرډ سیکشن ټیبلز چې کیم د کیم سټانډرډ سیکشن ټیبلز چې کیم ډاکومنټس دي اګه نه میشتوس کتلای شي ان ډیلیوري ډاکټس یا چې کیم میشتوس سوي دغه سره چې کیم کاسي میشتوس ډیلیور کوي روبري اکثر چې کیم کاغذات په پامونه دا وزن مازن لیکلوي کچېره په دمن خپل نوی لیکل نو په ډاکومنټس کې میشتوس یې ځنه کتای شي selecting the lifting gear. Some things that will determine which gear you may have to use, including the shape of the load. چکلا تیز دا معلومه چې یار زئی سکیم لفټینګ گیر استعمال کا سنتھیټک سلنگ استعمال کا وایرو په استعمال کا تشه استعمال کا نو دا تو ته څه نه پته لګي دا شیپ اف د لوډ اول خو د لوډ ولا چکلا ته شیپ وکسه چا کیم شیپ تای نو تو دا پته ولای چې زئی سکیم استعمال کی اس تروي بیا ته خو سنتھیټک نشه استعمال ولای the type of material the load is made from بل دا کیم لوډ چې ز چغاو د تشه نه جوړ دی the height of the lift سمره هایټ بونه زدا ور ویله چې څومره هاي کیږي کنه دمره د لوډ بیا بوم تر نږدې کیږي پوس چې څومره چګاوي د ویزیبিলিټي اف د لوډ ثرو اوټ د اپریشن بل دا چې څم لکه کیم پاینټ نه د چکړای دا کیم زیبونه اخري تجدید اخ پاینټ ته دغه په مانس کې دا څومره اپریشن دی دا لوډ 10 پاینټ خو نرسي چې هغه ان ویزیبل وي زه نه وینه ویل چې نه وینه به تو سرنګ د مثال سیګنل ورکوي چې لوډ د نو دغه پاینټس نوٹ کول ضروری دي چې ته through out the operation to the load jawatvi hote ne checking the load weight safe working load of the slings and lifting gears یو خداوی چې کله لوډ چیک کوي چې سیف ورکینګ لوډ چې کیم ګیرز دی هغه ته چې کیم لفټینګ ګیر استعمالوي هغه ولا وخت او پلس چې کیم غادا یا کیم ویټ ته چکاوي is the safe working load متا ته کیم لفټینګ ګیر ولادي از یوت وی په لوډ باندې ویراوي ته چکاوي دا څونه چې ته سیف ورکینګ لوډ کراس کې never left a load without knowing its weight چې کله د دغه ویټ معلوم نه وي نو نوې چکاوي shape and size attach points and position of slings دا ولا چې کیم شیپ تا یا سایز دی یا هغه کتل ضروری دی ویل چې ته کیم پاینټ سره دا اٹیچ کاوي دا خو سنټر اف گریویټي باندې ډیر اثر کو کنه نو دغه وجنه د کیم شیپ تا یا سایز دی دغه کتل ضروری دی ټایپ اف میټیریلز ټایپ اف سلنگ اینڈ میثड اف اٹیچمنٹ چې کیم د سلنگ ولا ټایپس تا کیم میټیریل نه جوړ دی سنتھیټک د زونتا میټیریل نه جوړ دی او دارنګ وایر سلنگ چې د زونتا میټیریل نه جوړ دی یو اٹیچمنٹ زونتا طریقہ دو د بل زونتا طریقہ دو نو دغه کتل ضروری دی attaching slings make sure all slings shackles and lifting gears have a safe working load a working load limit greater than the load to be lifted چې کیم وزن ته چګاوي چې پانا کیم ته slings استعمالوي نو هغه safe working load یا working load limit چې وتاوي WLL دا چې دای مثال د سلنګ ولا زیوت وی په لوډ نه چکیم لوډ ته چکوي دا سیف ورکینګ لوډ خامخا چې ورنه زیوت وی کام نه وی یوز packing to prevent wire rope slings being cut by sharp edges او بل دا چې کیم د سلنګ استعمالوي چې تاسو نه وی چې کیم تیرے کناري وی پابونه دای کټ نو په چار دو چې ته هغه د پورا سفنر استعمال کې always use shackles to attach chain sling hooks to eye bolts and lifting lugs but always use shackles یا چې همیشه چې کله تاسو سره هغه کوي وایر سلنگ یا د سنتھیټک سلنگ تاسو هغه سره اٹیچ کوي هوک سره یا هغه سره نو تاسو په چاردو چې شیکلز استعمال کوي یا بولټ چې دا کنه دغه استعمال کوي ډایرکټ دغه سلنگ پر بدل نه کوي wear gloves safety boots and a hard hat when slinging loads خپل گلاوز او شو چې کیم پی پی دی هغه استعمالول ضروری دي هاري ګرته پچاري چې دای پراپر پی پی او چوي او مخه دغه نه چې دای لفټینګ اپریشن شریکو always position sling so that crane
who can be positioned over the load center of gravity. Always position slings so the current how can be positioned over the load center of gravity. دا سوي چې همیشه چې کله ته چې کوي دا پوینټس مخه تاسو ډیر ښه ایکسپلین کړی و چې بالکل په لوډ باندې اپوسا ویل چې کچېره دا کېږي بیا دا کې ډریګینګ ارسي دا لوډرز غریږي دغه نورسو دته شاک لاګي کنه جټکاو دای خوري نو ډېر نقصان وي نو دغه وجنه چې په کیم سنټر اف گریویټي وی بالکل په باندې اپوسا ورټیکل بالکل سټریټ پوسه په دامن چې د کرین کیم پوزیشن وی هغه د سیخ پوس په درولاوي چې کیم هوک وی بالکل په دامن ورټیکلز وی. Slinging a load softeners. Using slings across sharp edges of a load is a major reason for their failure. To avoid cutting or deforming the sling, always softener a padding to round out the edge. Steel pipe and wood blocks of sufficient strength make excellent softeners. نو دا وی چې یی چې وتا غټه د سلنګ د فیلاول ولا یار پر کتل ولا د اکسیډنټ جوړېدل ولا یو غټه ریزن دادو چې هغه د کیم تیرې کې ناروي دغه سلنګ کټ کوي نو دا د پرمیشته په چاردو چې میش سفنر استعمال کی نو سفنر استعمالول د دولت د مثالینا درکړی دي دا د پرای چې بهترین شای ته شای دی سټیل پایپ شول یا ووډ بلاک شول کنه دا ویل چې مضبوط وي نو دای چې پټول نه بهترین دي چې یا سټیل پایپ غا کې استعمال کې چې راوند پوزیشن کې وي یا ماته دا چې ته ووډز بلاک چې دي کنه دا استعمال کې نه دولت ووډز بلاک ولا مثالی درکړی دا دولت د سټیل پایپ ولا درکړی دا غوانځ چې قیمت شارپ ایجز وي دا د سلنګ کاټ نه doing a try lift with the load off the ground. Check if the load slips, load is out of balance, hoist brake system slips or fails, and load can be raised without catching or hitting anything. بل دا ټرای لیفټ مطلب دا چې کله ته لوډ اول لش کې د ګراوند نه چک کې نیم فوټ ان مطلب چین چې په دغه ټیم کې د مراد کرین یا روشته یا دغه خطر نه نو په دغه ټیم کې توګه سي چې را دا لوډ چې دا یو طرف ته خو نه درېمي سنټر اف گریویټي باندې دای کنه صحیح بن شوی دی صحیح می تړلای دی سنټر اف گریویټي صحیح دو لوس خو نه دی نو ته اولش کې چک کې مخکې دغه نه چې ته مزید اپ دغه پروسس مخکې بيزي نو دغه چک اول ضروری دی. Moving a load correctly. You should raise the load slowly and smoothly. Check lifting gears and load are clear before moving load horizontally. Keep the load clear of all personnel. Maintain the rope tension when landing the load. Keep the load or your signal person in view at all times. Use stick lines. نو دا ستای چې اول چې کله لوډ چکاوي نو په چار دو چې سړای بالکل سلولی او سموتلی ش بالکل دا سوي چې د بیلانس خبرو بارو یو ش سلولی کنه او بل کوشش سړای دا وکړي چې د ګراوند نه ډیر نه چکاوي چې سمرا کیم لوډ ګراوند ته سمرا دای نشدي وي او پلس سمرا سلولی موومېنټ کو دا پټول نه دا لفټینګ سیف لفټینګ دا تا ویل شي بل چې کیم لفټینګ گیرز دي هغه مخکې لکه چکاولی سب کتب دا ډیر ضروری دي او د بل چې کیم کله ته لوډ چګاوي نو چې څومره کسونه یا سړای ونوي بوسي د بیریکیشن نه بهار کو چې کیم د تو ریډیس تای دیغه نه بهار کو کیپ د لوډ کلیر اف all person سمته چې نیوټرل کسونو ون الله ریک مینټین د روپ ټینشن ون لینډینګ د لوډ چې کله دا لوډ کی زوی نو ټینشن او ډایرکټ نه ختم کوي چې کیم لوګه کې کیم وای روپ کې ټینشن ویل چې بیا غزنه لوډ داسي چارج غریږي اس ټینشن تو کرنول ډایرکټ لوس کا دا لوډ چې دی دا خو یا پراپر یې شوی نه دی نو پرزګور شغه چې کیم غاوی نه خلوصوي ریګر نو ا ریګر خو ژولې یا د دبشم متدل یا د تورلوند کدل یا نور د تا نقصان رسولې ډیر های چانس وي نو دا پوینټ چې ډیر ضروری دی بل دا چې دا لوډ چې دی کنه مکمل د ریګر د بن نظر وی تر څه پر اخري پوینټ تر رسیدلای نه ویدانه چې په مانس کې بلانک سپیس ضروري شي کنه چې بیا دای ویني نه او بل ټیګ لاین استعمال اول ضروری دي چې کیم لوډ دا سوي چاغه گاډي شي یا مثال جولا وای نو کنټرول اول د پورا ټیګ لاین استعمال اول ضروری دي. Unslinging a load. Rest the load on bearers if wire rope or synthetic fiber slings are wrapped around the load. Rest the load on bearers.
if wire rope or synthetic fiber slings are wrapped around the load کچیره تو پر بدل کړی وي په لوډ باندې د وای روپ یا سنتټیک سلنګر بدل کړی وي نو دا چې کله چې دی نو دا د پوره سپورټ شول په چار دی چې د یو کناره او د بل کناره په سپورټ باندې یشا کوي چې دا ډایرک دا وای روپ یا د سنتټیک سلنګ چې کوم دی دا لوند ورلوند نشي ویلې بیا دغه پر کوله غاوي چانس وی چې ورلوند شي بیا روبو سره سرانګه نو په چار دو چې و طرف ته دا لوټ ته سپورټ یش کې بل طرف ته لکه دولا سپورټ وته یش کې دیلا سپورټ وته یش کې دا یو ساری په یو سپورټ یش کې دا بلی په بل بنی یش کې چې په کیم ځکه تو غا پر بدل کړای دی وای روپ ته پر بدل کړای دی یا ماته دا چې سنتټیک فایبر سلنګز پر بدل کړای دی چې هغه فری وي په روبوسل کې سم مشکلات نه وي never leave unused slings attached to a crane hook بل دا سه سلنګ چې دا چې هغه په استعمال کې نه وي هوک کې و نه پرېږدي ویل چې دا شخیږي کنه ګړدول دي لاله چې بل ډیمیج کېدل خطر وي never pull a sling out from under a load that is resting on it بیا چیرې ها دا سه سلنګ او تنر کنج کاوي چې په باندې ډایرکټ لوډ یا شویل چې بیا خو پر کیږي never try to release a load that is still under tension while the load is still suspended کا لوډ چیرې په ټینشن کې وي یا سسپینډډ وي نو ته د دغه ریلیز کول سمته چې دغه اسلنګ لری کول د خلاصول کوشش ونه کې دا در باندې رزګاری شي allow the load to come to a full rest and check that all tension has been released before removing slings د سلنګ لری کول نه مخکې په چار دادو چې ته مکمل کمپلیټلی دا لوډ الونده دای په خپل بیررز باندې په سپورټ باندې یش کې دای بالکل ریسټ باندې شي او مطلب چې دای ش مضبوط سپورټ باندې پریت وي هغه نه ورسته چې تک بالکل دا شو ورشه چیز د زګوردل څخه خطر نه دونه ټینشن ختم کې بیا پر آرام سره خلوص کې unslinging a load continue that all load should be placed on blocks and slings must never be pulled from under a load while the load is resting on the slings this can cause severe damage to the sling there is a risk of load toppling یا چې کله ها لوډو داسته کې چې ډاري کې توس په سلنګ باندې سکه ماته چې داته سپورټ دی داته توس ماته دی چې بیرر وتا شدای کنه لکه دا انده چې وتا یشتي کنه وکسا دا دوله وتا اش کړای دا بلی دیلا ته دانی وتا اش کړای په ماش کې دا سلنګ شره دا بالکل فری دی په آرام سره روبوسلش ش په آرام سره دوله وکسا دا وتا اش کړي دا شکل کې چې وتا جوړ کې به دا ډېر بهتر وي کبیا چیرې دا د ډایرکټ په یش کا او دا تو په کرین باندې ارکینج کوي خپل نو دا لوډو بیا زګور شي ټاپ لینک نه وروړي چې کله در باندې وروړي چکیم کاس سره وی لوډي نو هغه د زخمی کول ډیر چانس وي پلس د خپل متدل خروپې دل ډیر چانس وي when possible sling should be pulled from under the load by hand when they are pulled out by crane person should stand clear اول دا چې سړی په لوس باندې روبوسي خو بیا ځنه ډېر درونه وي روبوسلی نه شي په کرین باندې وبوسي نو بیا په چار دو چې سړی لشکې وراوې نه ودري staking and clearance make sure that on completion of moving a load all materials are securely and safely stacked अनि چې کله ته دا materials ته مثال کیمزي کشده نو په چار دو چې د سټیکینګ په صحیح طریقه وشي لکه مو تاسو ویل چې مخه دغه نه چې ته په یوځي بنجدا وال خدا چې تا ګراوند وته چکه چې دا په کیم ګراوند باندې زجدا داد سټیبل دی کنه تم کوي شي نشي تم کوي یا بل سپورټ دی پلس بیا ته بیررز وته عشق په بیررز باندې د خوشاله عشق چا سلنګ صحیح و نروزي او سټیکینګ په دا طریقه وشي چې یا تشتي نارزګاری شي نه په چا باندې رولی نه پلس هغه ته د ورتاګ روتاګ لیار وته صفاوي ایمرجنسي ایکسس وی اغزیتا د تاګ روتاګ د نو سټیکینګ ډېر ضروري دی او چې کله بیا یو سټیکینګ وکړي دوه بورې بل سټیکینګ ور باندې دی بیا دوه بورې اغزي چک کول چیک اینڈ بیلنس ضروري دی stakes of materials must be arranged so that there is adequate clearance from machinery that could topple a stake یو د ماشینری نه دغه فاصله ضروري ده خو نه چې پر زګور شي so that there is access for people forklifts cranes etc بل دادو چې د فورکلیفت پورا د کرین د پورا ویل چې خو بیا کرین مونږ د بیا کېدای شي چې غوي بل زی ودا شدي یا فکس کوي او د کسونه د پورا ایکسس بالکل کلیر وي so that the sling can be removed as each unit is placed on the stake چې کیم slings دی چې the kim sling can be removed as each unit is placed on the stake
بلداوی چې مثال هغه کیما لکه یو اول د کیم مقابله یش کلوډ دی یش کا پای پوسه بیا بلش دی بیا پای پوسه بنه بلش دی چې دا پوینټ پکې ضروري چې سلنګ خو نه لری کوای شي په صحیح طریقه دا نه وي چې ست په اول خو د صف یې شکلرا بیرس دی ته شوی په دوم کې تو نه بیا د سلنګ پکې شاخ شو تیر کینچ کې ټول میټیریل ولس ګور شي کا سونه خو شوی میټیریل هټ میچ کیږي always pull a sling out by hand to prevent the possibility of the current toppling a stick so that there is access to fire extinguisher and other emergency services بل چې کوم فایر extinguisher یا نور emergency services وي چې هغه لیار باندې کله کایس په یو ځکه د غاولا د فایر فایټینګ سیستم لګیدلای دی مخته تو میټیریل وته دلای کړه د بالکل تو باندې emergency مثال وشولا یی سودا کا سون اته سرنګ ویرسی فایر فایټینګ ټیم سرنګ ویرسی نو د emergency چې څومره سرویسز وی چې هغه هر ته شدي د کاغه د مثال د میډیکل ایمرجنسي ولا اکوپمنټس یا فایر فایټینګ ولا دی یا نور ایمرجنسي اکوپمنټس دي هغه ایکسس بالکل نه بندوي یا داس ایکسس نه بندوي چې په باندې ایمبولانس وغیرہ کنه اردريمي before staking make sure that the ground is stable level and not likely to flood in the event of rain او چې کوم ځکه تاسو ټیک اوي چې دا شور کوله کوم مخمد دوی چې ګراوند سړی وکسي چې سټیبل دی لیول دی او پلس کا چیرې ور وشي دا خو نه چې پغزي کې یې بډېر سره جمع کیږي فلډ ونه جوړیږي if there is heavy rain check the ground for signs of it giving away if there is a heavy rain ka chere misal der drind where we check the ground for signs of it giving away balaga ground check اول ضروری چې مثال چیرې ټیټی شي خونه یا مطلب چې نور د ډنګول یا د وړل غاخه نشته خو نه چې داس لیاري چې پابونه د یبر درې میز فلټ په شکل کې وری یې کنه if the ground is not level make sure that the stakes are chalk level and secure چې کوم ګراوند چې کیم کا چیرې لیول نه وي دا س ګراوند وي چې لیول نه وي بیا چې کیم شایته پېښ دی دغه سکیور کول لیول کول دا ضروری دي when a stake is removed check the ground for signs of it giving away before placing another stake in the same position چې کله یو نه لره کې چې کیم میټیریل دی شو میټیریل لره کې نور پېښ دی بیا دوا بروي پر کتلی ضروری دي نه دی لته سټیکنګ ولا څه غادر کړی دي مثالی نه در کړی دي دا وخت is دا ګول دی دا کدولته بلاک نه کې دا بیا تشتی دا چې وتشتی دا نورز ګوري چې ټاپ ولرز ګوري یو دا رولز دوم رولز دا چې کسالونه د درې یش پوسه است پیرا درې ما پښ دا انا تم کې جرزګاری چې پوسه ته دوا پیش بیا پوسه د دوا یش کا په باندې پوسه بیا یو یش کا अनि په داس لیول باندې وسټه کوي دا سونه چې دولا درې دی بیا درې دی بیا پوسه درې پیش دا بیا رزګاری شي سټیکنګ اف round loads ani chikim goal loads we agola sticking sarange round loads must be blocked or chopped at the bottom to prevent the whole stick rolling away every round must be blocked دا چې دا کنه بلاک وکړي څه چې کا چیرې راوند وی ګول وی ټایر نمونه شکل کې وی یا سلندر په شکل کې وی بیا دولت بلاک هر یو بیا بلاک اول ضروری کنه دا سره ووډز پیسز شولای شي چې دا بلاک وی each layer of the stick must be one unit less than the layer below او چې کیما وی په دنا یو یونټ کم وی دا درې دی دا دوا وی the stick will then resemble a pyramid and دا یو قسم pyramid په شکل کې د جوړ شي sticking timber لارګي ولا sticking وسرنګ کې when sticking shorter lengths of timber place the alternate lies at right angles مثال کا دغه ولا تو چیرې نو د یا چا دوه ما چوي کنه لکه په دای بنوي په رائټ انګل کې یو د داسې یې شکړه داس نه دا بل بیا داسې شولا بیا د دوه مور باندې داسې شو अनि دغه په بل پوزیشن کې نو مته دا چې په رائټ انګل باندې یو بل باندې ته سټیکاوي چې کیم لارګي په دا شکل کې سټیکاوي بیا مته دا چې کیږي نه دا ډنج وی ډنج سیستم ته وی کنه په دا باندې چې پوسه کله ته لوډ یش کې بیا لوډز ګوري جنانی وینه لوډي پیش کړای دا چې کله ډنج وي ته جوړ کې نو دا بیا رسګری شي نه دا کریکټ پوزیشن ہے bundles of timber must be strapped and have dunnage under and between the bundles dunnage must be of a height that chains and slacks can be removed by hand easily when stakes are high they must be straight and set on level beds check for movement in the ground after rain چکلا rain څویر مې ورشي بیا غن ورسي بیا یو چک اول ضروری دي thank you very much have a nice day inshallah day after tomorrow we will conduct rigging
equipment identification and inspection. Thank you very much. Have a nice day.